السلام علیکم ورحمت اللہ دی پرون بل ما شمرا وست او دا پا گاڑی کی ناسو پا گاڑی کی پی جٹ کر اخلا دا دا تبی جٹ کر دا چی ما تراغ ما زر برا وخی جو او اکسیجن میں وطا سٹارٹ کو او پا یو طرف میں وروا چو کچری پا کور کستاسو پا ما شم باندی جٹ کر آشی دا تبی سرا دی توی فیبرائل فیٹس دا پینزو و میاشتونا دا پینزو و کالو دا عمر پوری پا ما شمانو جٹ کر آزی نو پا دی دوران که ما صرف اکسیجن ورکو په جټکه کې خلق کینول نشي پاس کوله نور سبا وسره نه کوي چې کله جټکه ختم شي نو بیا به ولور وروسته نور کار کو نو چې تاسو په کور کې په جټکه راشي نو مهرباني وکړئ منډي مو وخی تاسو چې کلینیک ته رسی اسپیټال ته رسی نو هغه جټکه ختم شوي نو وروسته بیا په قلار خلق ټیسټونه اوستنې کوي تا دې مکوي اکثر دسی خلق په ایمرجنسی کې راوځي نو اکسیډنټ وکي نو تاسو ایسوم نشه کوله کچری زه موجود یم نو ما اکسیجن ورکو ته په کور کې اکسیجن هم ورکوا صرف په یو طرف ورواچوا په درې سلور یا په پنځه منټه کې بجټ کا خامخا ختمیږي منډې مو وخه ایمرجنسی مو جوړوي دا د طبي جټکه ده د طبي جټکو والا ماشوم لبا د طبي د جټکو د وای نه ورکوي ای پی والا فینوباربیتون دا د پنځه وکړو پوری وی دا وسو ګوره صرف پیرسیټامول مو ته ورکړو او ماشوم ټیک شو مهرباني وکړئ منډې مو وخه دا عام شیز ده دا سیما شوم چې تاسو پوه شو چې تبه پیرا روانه ده یا زکام پی شروع شو نو په کور کې پیراسیټامول پیناډول بروفین شربت تیار ساتي هغه تبه ولا کموي چې تبه کم شي نو د جټکی چانس پی کمیږي او بیا په قلال ډاکټر له بوزه ایمرجنسی بنه جوړوي دا د وړو د پاره عام شیز دي ډیر خلک په لالو کې بیا اکسیډنټ کړي دي مهرباني وکړئ دا سی په کور کې علاج کولای شي پریشان نه کیږئ